السلام علیکم محترم لیدونکو ستړي مشای په موکړه د پښتو میډیا څخه د نن ورځې تازه مهم او وروستیو خبرونو ته بسم الله الرحمن الرحیم. زبیح الله مجاهد وایي د رسنیو قانون نهایي شوی او د مشرتابه له تایید وروسته به عملي شي. د اسلامي امارت ویان زبیح الله مجاهد کندهار کلي یو شمېر خبریالانو سره په ناسته کې وویل چې د رسنیو قانون نهایي او مشرتابه ته لیږل شوی چې ډېر ژر به له رسنیو سره شریک شي. هغه دغه راز رسنیو اطلاعات ته د لسرتي په برخه کې خبریالانو ته ډاډ ورکړ چې له حکومتي ادارو سره به د رسنیو همغږي زیاته شي. دغه ناسته چې د کندهار په اطلاعاتو او فرهنګ ریاست کې جوړه شوې وه د محلي رسنیو ځینو مسؤلینو هم پکې ګډون کړی و. په یاده ناسته کې د تبسم راډیو مسؤول صدیق الله افغان وویل کندهار کې لا هم معلوماتو ته لاسرسی ډېر ستونزمن دی او ان د ځینو ادارو ویاندویان بیخي نه غواړي چې په رسنیو کې تصویر یا غږ خپور شي. دغه راز د کندهار کلي راډیو مسؤول بخت محمد ریحان وایي دا لومړی ځل و چې زبیح الله مجاهد له خبریالانو سره ناسته وکړه نو تمه لري چې د خبریالانو ستونزې هوارې شي. هغه وویل موږ یو ځل بیا معلوماتو ته د نه لاسرسي او ځینې نورې ستونزې شریکې کړي نو دا ځل خپل مخامخ مجاهد صاحب راسره و تمه لرو چې ستونزې به حلوي. د ناستې په پای کې د اسلامي امارت ویان زبیح الله مجاهد هم دا ومنله چې په ځینو ادارو کې ستونزې شته ویاندویان یا مسؤلین یې له رسنیو سره لا هم ډېر بلد شوي نه دي. خو هغه ژمنه وکړه چې په دې برخه کې به کار کوي د خبریالانو او حکومتي ادارو ترمنځ به همغږي زیاتوي. هغه دغه راز زیاته کړه چې د خبریالانو لپاره د اطلاعاتو او فرهنګ ریاست ځانګړي کارتونه جوړوي څو خبریالان د راپور جوړولو پر مهال له ستونزو سره مخ نه شي. هغه وویل د ستونزو حل لپاره هڅه کوو چې د حکومتي ارګانونو او خبریالانو ترمنځ همغږي زیاته کړو څو د راپور جوړولو ساحه پراخه شي د رسنیو نورو ستونزې به هم تر مشرانو ورسوو. د سوداګرۍ وزارت وایي روسي سوداګرو افغانستان کې د برېښنا او کرنې برخو کې پانګونې ته لیوالتیا ښودلې. د صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي روسي سوداګرو په افغانستان کې د برېښنا او کرنې په برخو کې پانګونې ته لیوالتیا ښودلې ده. یاد وزارت پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې د صنعت او سوداګرۍ وزارت مرستیال مولوي قدرت الله جمال له روسي راغلي تجارتي پلاوي سره چې مشري الګ کاندي یو ایچ کوي لیدلې دي. په دغه ټویټ کې د روسي پلاوي له قوله لیکل شوي چې موږ تیار یو چې د افغانستان برېښنا زراعت او ټولګټو برخو کې پانګونه وکړو. د افغانستان تولیداتو ته لومړیتوب ورکوو او د روسیې خلک د افغانستان تازه میوو ته ډېره لیوالتیا لري. سرچینې ویلي چې یاد پلاوي له اسلامي عمارت وغوښتل چې مشترکې تجارتي نمایندګۍ په دواړو هیوادونو کې جوړې کړي څو سوداګر په اسانۍ سره خپل سوداګریز توکي صادر کړي. د پاکستان د ټاکنو کمیسون وایي عمران خان د 15 کلونو لپاره په ټاکنو کې ګډون نشي کولی. د راپورونو له مخې د پاکستان د ټاکنو کمیسون د دغه هیواد پخوانی لومړی وزیر عمران خان د 15 کلونو لپاره نااهل بې واکه اعلان کړی دی. بی بی سی په یو راپور کې ویلي چې د پاکستان د ټاکنو کمیسون د دغه هیواد پخوانی لومړی وزیر عمران خان د 15 کلونو لپاره نااهل بې واکه بللی دی. سرچینه زیاتوي چې له دې پریکړې وروسته عمران خان نشي کولی په ټاکنو کې برخه واخلي او یا هم د تحریک انصاف ګوند مشري وکړي. سرچینه وایي پر همدغه بنسټ عمران خان د پاکستان پارلمان کې له خپلې څوکۍ هم بې برخې کیږي. په دغه راپور کې د پاکستان د ټاکنو کمیسون اعلامیې له مخې ویل شوي چې د پلازمېنې اسلام آباد محکمې د شنبې په ورځ عمران خان ته د 3 کلونو زندان او 100,000 روپیو جرمانی سزا ورکړه او له هغې وروسته د پاکستان اساسي قانون د 63 مادې د 213 فقرې له مخې نوموړی د 15 کلونو لپاره نااهل بللی دی. په راپور کې زیاته شوي چې د ټاکنو کمیسون له دغه اعلان وروسته عمران خان په نه په ټاکنو کې برخه اخیستلی شي او نه هم د تحریک انصاف ګوند مشري کولی شي. سرچینه وایي له دې مخکې د اسلام آباد عالي محکمې ویلي وو چې د پخواني لومړي وزیر عمران خان د اپیل غوښتنلیک منلی او قضیه به یې نن چهارشنبه ارزول کیږي. دا په داسې حال کې ده چې د پاکستان تحریک انصاف ګوند مرکزي کمیټې د ټول عمر لپاره د ګوند مشري عمران خان ته سپارلې ده.
ویراونی ورده چې پاکستان په خوانې لومړی وزیر د تیر شنبې ورځ په لاهور کې په خپل کور کې ونیول شو او پر درې کلونو بند محکوم شو. بلوچستان کې په دوو جلا جلا پیښو کې دوه پوځیان او درې مشکوک وسلوال وژل شوي دي. چارواکي وایي د بلوچستان په دوو سیمو کې په حمله او په نښته کې دوه پوځیان او درې مشکوک وسلوال وژل شوي. په کوټه کې د پولیسو ترهګرۍ ضد څانګې سی ټی ډي په بیان کې ویل شوي دي چې د اګست پر اتمه یې د پښتون میشته سیمې ژو په مرغه قبضه کې عملیات کول چې پر مهال یې نښته وشوه چې پکې درې مشکوک وسلوال وژل شول او د پولیسو دوه پوځیان ژوبل شوي دي. پولیس وایي وژل شوي د یوې ناقانونه وسلوالې ډلې غړي ول، خو د هغې ډلې نوم یې نه دی ښودلی او په اړه یې نور معلومات هم نه دي ورکړي. په بلوچستان کې د تحریک طالبان، پاکستان، ټي ټي پي، تحریک جهاد پاکستان او د بلتون پاله بلوڅانو په ګډون یو شمېر وسلوالې ډلې فعالې دي. تر اوسه هېڅ وسلوالې ډلې د اګست اتمې نښتې په اړه څه نه دي ویلي. په ژوب او ورسره نږدې په شیرانیو ضلع کې په وروستیو کې د ناامنیو یو شمېر پیښې شوي دي چې پر ضد ځایي خلکو احتجاجونه هم کړي دي. د جولای پر دویمه د بلوچستان په شیرانی ضلع کې وسلوالو پر یوې پوستي برید وکړ چې پکې درې پولیس او د سرحدي ځواک یو سرتیری ووژل شو. د حملې ذمهواري تحریک طالبان پاکستان ډلې منلې وه. تر دې وروسته د جولای پر دولسمه د شپې مهال په ژوب کې پر چاوڼۍ د وسلوالو په برید او وروسته په نښته کې نهه سرتیري وژل شوي ول. د پاکستان پوځوای په نښته کې پنځه مشکوک وسلوال وژلي دي. تحریک جهاد پاکستان په نوم یوې کمې پېژندل شوې وسلوالې ډلې د حملې ذمهواري منلې وه. په همدې حال کې د قالات انتظامیه وایي چې د بلوچستان په منګوچر کې د وسلوالو په برید کې د سرحدي ځواک دوه پوځیان وژل شوي دي. د قالات انتظامي مشر محمد حنیف نوروزی خبریالانو ته وویل چې پوځیان د اګست پر اتمه په منګوچر بازار کې د سودا تر اخیستو وروسته روان ول چې پر موټر سایکل سپرو وسلوالو ورباندې ډزې وکړې او هغوی یې وژل. د نوموړي په خبره چې وسلوال تر برید وروسته وتښتېدل چې پولیس او د لیو ځواک سرتیري لټون کوي. په منګوچر بازار کې د حملې ذمهواري چا نه ده منلې. او وروستۍ خبر دا چې بغلان کې د کانګو ناروغۍ له امله درې کسان مړه شوي دي. د بغلان روغتیایي مسؤلین وایي د روان کال له پیله په دغه ولایت کې اته کسان پر کانګو ناروغۍ اخته شوي چې له ډلې درې کسان مړه شوي دي. د بغلان د عامې روغتیا ریاست د روغتیایي معلوماتو څانګې مسؤول ډاکټر شریف عبیدی رسنیو ته وویل چې د روان کال له پیل راهیسې په دغه ولایت کې د کانګو ډېر شکمنې پیښې ثبت شوي دي. هغه وایي له یادو دیرشو کسانو څخه اته تنه پر کانګو ناروغۍ اخته شوي وو چې له ډلې د یوې ښځې په ګډون درې کسان مړه شوي دي. هغه زیاتوي دغه کسان ځکه مړه شوي چې ناوخته روغتون ته راوړل شوي وو، خو نریزي یې ډېره وه، که پر وخت راوړل شوي وای شاید نه وای مړه شوي. نوموړی که څه هم وایي چې په روان کال کې په دغه ولایت کې د کانګو ناروغۍ پیښې کمې شوې دي، خو له خلکو غواړي چې هر وخت ځانونه له سري ناروغیو خوندي.